بلاول بوټو زرداری وایي کابل کې د یوې پیالي چای څښل بد عواقب درلودل. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو ستړي مشایم. د پاکستان بهرنی چارو پخوانی وزیر او د پیپل ګن مشر بلاول بوټو زرداری ویلی چې په کابل کې د یوې پیالي چای څښل پاکستانیانو ته ډیر ګران تمام شوی دی. نوموړي دا څرګندونې د مرغومي په شپږویشتمه د پاکستان پارلماني ټاکنو د کمپاین پر مهال یوې ټکنیزې غونډې ته کړې دي. هغه چې په ټاکنو کې د بریالیتوب په صورت کې د پاکستان لومړی وزارت ته د پیپل ګوند لخوا کاندید هم دی. یادې غونډې ته وویل چې موږ پر دې فکر نه و کړی چې په کابل کې د یوې پیالې چای څښل به پاکستان ته څومره ګران تمام شي. د یادونې وړ ده چې د 2021 زیږدیز کال د اګست په 15مه په افغانستان کې د جمهوري نظام له سقوط وروسته په دویمه ورځ د پاکستان استخباراتي ادارې ISI د هغه مهال د مشر جنرال فیض حمید یو عکس چې د چای پیاله یې لاس کې ده او د کابل سرینا هوټل کې ولاړ دی خپور شوی و. د چای پیاله په پاکستان کې هغه مهال مشهوره شوه چې پاکستاني ځواکونو په خپله خاوره کې د هین یوه جنګي الوتکه وغورځوله او پیلوټ یې ژوندی ونیوه. پاکستاني ځواکونو هندي پیلوټ ته د شودو چای یو پیاله ورکړه او هغه د پاکستان د چایو صفت کاوه. د پیپل ګوند مشر بلاول بوټو زرداری د پاکستان پر سیاسي اقتصادي او نظامي پالیسیو د نیوکې ترڅنګ وویل چې له خیبر پښتونخوا نیولې تر افغانستان پورې د دې خرابو تګلارو بدې پایلې پر عام ولس غورځېږي. د هغه په وینا چارواکي او واکمنان په دې فکر کې نه دي چې د دوی د ناسمو پریکړو له امله پر عامو خلکو څومره ناوړه اغیزې پریوزي. د زیاته کړي چې د پاکستان په تاریخ کې دومره ستر اقتصادي بحران نه و راغلی او په ټولنه کې د نفرت سیاست پراخ شوی دی. بلاول بوټو زرداری وویل چې پخپله د پاکستان دولت ترهګرو ته د بیرته راتګ زمینه برابره کړه او هغوی یو ځل بیا په قبایلي سیمو کې ځای پر ځای کړل. هغه زیاته کړه کومې وتلې چې په افغانستان کې د طالبانو پر ضد کارول کېدي اوس همغه وتلې له پاکستاني طالبانو سره دي.